نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پاک باندې مو خبره شروع کړې وا او ما وی درته چې اسلام کله خوریدل شروع شنو د کافرو دشمنی مضبوطه شوا او مخالفتونه هم زیات شروع کړل. یو طرف ته به د نبی علیہ السلام سره دشمنی کولا اغیل به تکلیف ورکاو دا اغی صحابه ولا به تکلیفونه ورکول او بل طرف ته به جرګیم کولی لکه یو جرګه ابو طالب صاحب لراوستا ابو طالب له جرګه راوستا او د مکه دا غټ غټ کافران لوی لوی مشرکان پکی و ابو جهل و عتبه و شیبه دا خلق ټول پکی شامل و یرگه یا ونه و دری جرگه روسته وی. نبی علیہ السلام تا ابو طالب سڑی اولیگا و پیغمبر علیہ السلام رو گخت دا ټول جرگه ورته ناسته و ابو طالب پا عربو که مشرم و خلقو به قدرم کو او پیغمبر علیہ السلام ماشومم لوی کرده دی دا بچونه به زیات ته نبی علیہ السلام قدر کو عزت به کو او پیغمبر علیہ السلام هم داسې به ورته کتل لکه د خپل پلار په شان دی. جرګې چې څنګه راوستل نو نبی علیہ السلام جرګې سره ودرېد نو ابو طالب د جرګې مخکې نبی علیہ السلام ته وایي چې دا قوم راغلی دی رواره تا سره جوړه کول غواړي. کور په کور دشمنی جوړه شوه قوم پا قوم دشمنی جوڑا شوا و لوی مسئله پیخه دا قوم دا سر جوڑا کئی. خود پیغمبر علیہ السلام مبارک عادت بداو چه چا با خبر کول ناغی با غگ نکو ترسو چه بسلوی خپل خبر نو اخلاس کرده که کاجی وایا دوی را غلی دی دوی وی کستا دارواره دا خپل سا مسئله چیری او پیسې پکاري نو چې څومره پیسې دی وای مونږ ول را غونډه ورکو ول که خزه غواړي نو په مکه کې د ګوته کېږدي چې د چا لورې خوښې مونږ ورکو. هغه زمانه کې دا پابندي نه وه چې یوه ښځه را که دوه دی او که درې دی. عربو کې دا څلور ښځې دا پابندي وروستو راغلې ده چې څلورو نه زیاتې ښځې به څوک نه کوي. کومه جینه خوښی د چا لورې خوښی ګوته دې کېږدي مونږ له فخر دی په دېم نه ځکه نبی علیه السلام خو ډېر خشته او ښکلی و او د لوی قوم سره هم تعلق و او خیارم و قابلم و نو مونږ دا په شرطونو نه ورکو مونږ دا فخر ګڼو. دا زمونږ دپاره لوی عزت دی چې زمونږ د یو قوم د یو قبیلې جینه په ده باندې واده شي دې چې کومه خوښی ګوته دې کېږدي مونږ ولا ورکو. که دې مشري د دې کلي غواړي اوس نه زمونږ مشر دی. که دا علاقې غواړي د مکې نه بار د نور علاقې یار هغې کې به مولا مونږ وګرځو کوشش به وکړو او مشري به ولا را پیدا کړو خو نور دې مونږ سره جوړه وکړي. پسه جوړه به پسه کوو جوړه وسره په داسې طریقه کوو چې مونږ د ده دین هم نه چیړو دې پېشه خپل لمونځ یې پېشه کوي دی دا خپل چې دی کوم عبادتونه وایي دا دې هم کوي دا په دا پابندي پې نه لګوو. مرګری چې څه کوي ادب کوي هغې پابندي پې نه لګوو. خدا یو پابندي به پې لګوو چې زمونږ د دین بد بنه وای. زمونږ چې کم نظام دی خپل دا نظام به نه چیړي دا زمونږ دین به نه چیړي. باقي دې د خپل منځ او داس عبادت چې رده کم خوښې بس اپېشه دې پېشه مونږ به دې نه چیړو دې دې مونږ نه چیړي. ابو طالب چې دا خبرې کله نبی علیه السلام ته وکړلې نو ابو طالب هم دا خواهش و چې دا جوړو شي نو ورته دا ټکې هم پکې ویرواره د قوم مقابله نوره ګرانه ده زم ستړی نشم کولی او تم نشی کولی نو دا جوړه بخی تا دینه چیړه ته دوی مچیړه ته خپل دین چلوه دی به خپل دین چلی د دوی د خدایانو او د دوی د دین بده مه وایه باقي لګیا اوسه خپل کار کوه. نبی علیه السلام پوه شو چې کاکاجي مې مرانه جوړ لاس اخلي نو پیغمبر علیه السلام مخ مبارک واړه او د سترګو نیوخ کې وبی دی چې په ټول قوم کې خو زما دا تره زما سره ولاړ دی نور ترونه خو ټول مخالف دی او دا خو مې د پلار په ځای تره دی نو دیم جوړ مانه مخ اړی
نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمایل وی کاکا جی دا ټول مشران زما د قوم ناستی زما د دا ذات باندې قسمی چې زما ساده چا په اختیار کې دا چې ما کم دین راوړی دوی پکې د دنیا م عزت دی او د آخرت هم پکې عزت دی، نقصان پکې څه دی؟ مشری نه غواړم، پیسہ نه غواړم، ښځه نه غواړم، دا به زما مشران دي، زه مشری نه کوم، دا زما د قوم مشران دي. او کم دین چې مال الله را کړی دی کې دی بهتری ده نه پوهیږي، عرب او عجم بر دی خلق تابع شي. حضرت ابوبکر صدیق ته نه کته چې د نبی علیہ السلام مرګره شو په ټوله دنیا حکومت نه شو، د پیغمبر علیہ السلام نه پس حضرت عمر ته وګوره، حضرت عثمان ته وګوره، حضرت علی ته وګوره رضی الله تعالی عنهم. وی دا داسې دین می والا راوړی دی چې عرب او عجم ټول به خپو ته لاندې کیږي، ټول به تابع شي. او خیر دی پکې زما دا وی بس کروار نورې خبرې دا پرېږده، قوم هم بلوه شوي ته مونږ ته نصیحتونه نور مه کوه، خدا چې مونږ د ته څه وایو دا ومنه. وی ښه نو خبره واورئ، دا یو لاس کې دا خو لا ښځه او بادشاهي او مال دی، دا راکئ. د یو لاس کې راته سپومی راښکته کی او په دې بل لاس کې راته نور راښکته کی، نو په هغه ذات مې د قسمې چې زما سا د هغه په اختیار کې ده چې دا خپل مقصد بچر یم پرې نه دم نه پرېږدم. سبکم هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین. ټول دینونه به د اسلام د خپو لاندې راولم، اسلام به غالب کوم، هر دین دا به د اسلام تابع کوم. اسلام چې مالکم دین الله را کړی دی دا به اوچتوم، باقی دینونه به د اسلام د خپو لاندې لالوم، نه پرېږدم نور دینونه، اسلام به غالب کوم. مقصد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سو چې په دې مخ د ځمکه د اسلام غلبه راشي او د دین اسلام غلبه راشي. افسوس سمودراله خو بیا تتر بتر شوه، اوس هم موږ اوسیږو ځان ته وایو مسلمانان، اوسیږو د مسلمان په ملک، دعوه د اسلام کوو، خو د اسلام په مقابله کې نور قصې خوښي د اسلام هم نه دی خوښ. کم اسلام د پاره او کم دین د پاره چې نبی علیه السلام قربانۍ کړی دی، کم اسلام د پاره چې هغه هجرت کړی دی، او د کم اسلام د پاره د هغه غاخ مبارک مات شوی دی، او د طائف سفر د تویم چې څومره تکلیفونه تیر شوی دی دیله نه هغې خود مانځنه نه منې کوي، خپل لمونځ دی کوه، خپل ذکر و اسکار نه نه منې کوي، خپل ذکر و اسکار دی کوه، خپل صدقې دی نه منې کوي، دا خپل دی چلوه دی نه دی منې نه منې کو، مونږ والا به نه چیړې. نبی علیه السلام وی خامخا به چیړم، اسلام به اوچتوم، نور دینونه به د اسلام د خپو لاندې کوم، نه پرېږدم نور دینونه، خامخا به کوم. او لا قوم پیشه او کار پیشه، او چې مې مرګ مقرر وي د خدای له طرف نه هېڅ پروا مې نشته. او کاکا جی که ته ما سره نشې ودرېدې تانم گیله نکوم، خیر ته به د قوم نه مجبوره. اوښ کې روان کړی ولا خدای دې هغه اسلام والا نظام زمونږ په دې وطن کې راولي، هغې له مونږ هېڅ کوشش نه کوو، مونږ هم په ازمونو پسې روان یو، دا فلان کې ازم او دا فلان کې ازم او فلان کې ازم. الله وینه ردویت لکم الاسلام دینا، ما د ژوند د طریقو چې کم نظام دله خوښ کړی دی هغه اسلام دی، اسلام د زندګۍ د طریق چلېدو نظام. یوازې مونځ او دس اسلام اسلام نه دی، یوازې ذکر و اسکار نظام نه دی، یوازې زکات نظام نه دی، یوازې اسلامی جامه نظام نه دی. پیغمبر علیه السلام چې کم اسلام راوړی دی، رضویت لکم الاسلام دینا، کم اسلام ادخلوا فی السلم کافه، د نوک نه سره پورې بچی ښځې ټول معاشرتی امور انفرادی زندگی دا ټول به د اسلام لاندې تیرو. الله دې زمونږ په وطن کې د اسلام نظام راولي، کم د پاره چې رسول الله مبارک محنت کړی دی، دغه له محنت کړی دی. د نورو سیزونو نه خو کافرو نه منې کوه، سره جوړه کوله هر سیز کې وسره مرګرتیا کوله، پیدا به نه کیږي. لیظهره علی الدین کله، زه به دا دین دا په ټولو دینونو غالب کوم. او اقصې اوکړله چې اسلام الله په ټولو دینونو باندې غالب کو، او د حضور پاک د مصلی نه بیا اسلامي فیصلې به کېدلې، دغه مسله و د حضور پاک، او زناکار ته به تې رجم میلاوېده، سنګسارېده به، دغه لاس به تې پرې کېده، او ډاکوله به سزا میلاوېدله. دغه مسله وه، پیغمبر علیه السلام دې مسلې له هغه طاقت غوښته، هغه خدای بیا حاصل کړه، محنت وشو الله حاصل کړه. د مارونو چې داسې مخې ته وکړه، نو ابو طالب ورپسې آواز وکړه، پوه شو بچی په شان یې لوی کړی دی، وراره وی دې خورا شي ته سوی چې زه به دنه لاس والمه، هېڅ فکر چې ونه کې، د دې ټولو مشرانو د لاس خلاصي، زه به در سره یک تنها ولاړ یم،
زخپل کار کا وخپل اس فکر چیو نکے زدن اللہ سناخلم ما تا خود پلار نا یتیم پاتے ما تا خود اخپل نکنا دا پلار نا عبد المطلب نا دا خپل پلار نا چستا نکو یتیم پاتے دا ستا دا پلار نا عبداللہ نا ما تا یتیم پاتے زتا نشم زایا کولے ستا دا سترگو اوخ کے کرکنے نشم لیدلے اس فکر چیو نکے جرگے دریو شوی نبی علیہ السلام سر دری زلد بیخ پل قام غٹ غٹ والو خو پریدا غٹ غٹ میٹنگونا دا کارنر والو میٹنگونا پریدا وا غٹ غٹ میٹنگونا شو خود پیغمبر علیہ السلام ام دقا یو خبر او اسم نغوانم قل ما اسکل واسألکم علیہ اجرا پدی خپل مشن پیسا نغوانم ان اجر الا اللہ اجر خود دخلی نغوانم خذی او بچی او عرص خود اللہ پلاس کری ناکام شو نو چې دې کې ناکام شو نو بیا یو بله فیصله راوړه بیا رالل زوی بیا یو بله فیصله را سره وکړه داسې به وکړو یو کال به مونږ ستا تابع یو ستا دین به چلو یو کال ته مونږ سره ملګرتیا وکړه زمونږ د دین تابع شه یو کال زمونږ نظام یو کال ستا نظام یو کال ستا اسلام والا نظام او یو کال زمونږ نظام نبی علیہ السلام دا خو سو د دکاندار خبر نه رسی یو کال به دکان ته چلے یو کال به چلو او دا سګړ چلے خو نه دی یو کال به ته پېخلې او بل کال به ته پېخلم او دا سزما کا خو نه دی یو کال ته کرو یو کال ز کرم دا خدا عقیده او د ایمان خبره ده. آیت نازل شو قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين وی بس پتاو لگے دے چ تاسو زما مرګرتیا نه کوي او زه خو تاسو نه کوم تاسو زما خدای ته شا کړی دا ما تاسو بوتانو ته شا کړی دا زما خپل دین تاسو خپل دین زه به خموزه چې په دې کارو نشو چې په جرګو مونږ نشو دې خو په یو مونږ ته نه مایل کیږي نو بس میټینګونه وکړل ودا سے کار کو چه بس پدی مسلمانانو باندې تکلیفونه ورکه وهل شروع کې دا کمزوری وه او جگړې ور سره وکړه دا غلامان مریانم وه نو چې دا سلسله شروع شو نو نبی علیہ السلام ته دا پتا لګیدا چې حبشه کې یو بادشاہ د نجاشی اسحمینمو الک خسرې دي انصاف مزاج سره دي نو صحابه ته ویدا سیو کې چې چاته تکلیفي نو تاسو له اجازه ته حبشه ته لاړ شئ نو یو لسری او پینزه کسان دا پیغمبر علیہ السلام پا حکم او پا اجازت حبشی تلا حبشی دا جدی چی دا کبلوی دریاب دا جدی سر خواه که یو طرف تا جدی دا دی دریاب پوری غار یو ایسا دا ال تا حبشی دا لارل اغا یو لسری او پینزه خزی سوک دی دا غی نمونه در توال یو پا که حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دی ویو بی بی موسر دا حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ دا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک لور دا ہم ور سارا شو عثمان او دا غبی بی یو پک ابو حذیفہ دے ابو حذیفہ سوک دے دا دا مکی دا کافران او چکم سردار او عتبا دا غزوی دے پلار کافر زوی دمرا تکلیف کی دے پلار باو و قوم باو چو تنگی دے نشی غریب حب شیطا حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ عنہ دا عتبہ زوی او دا خزم و سروا سہلے دا خزی نمو سہلے دا سوہیل لور سوہیل زان للوی کافر دے پا آغا وقت کے آغا سرم خزا دا یو یو بل کسو ابو سلمہ بے وطوے او دا آغا خزا وا حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ دا ام سلمہ رضی اللہ عنہ بیا رست خدے پاک دا پیغمبر علیہ السلام نکالا رستے دا ابو سلمہ او دا آغا خزا ام سلمہ یو بل یو صحابی دی حضرت عامر ابن ربیعہ او غسر مخبل خزوا لیلا یا دا خزنمو لیلا لیلا بنت ابی حبشا دا خزوا وسرا یو بل صحابی دی حضرت ابو صبر رضی اللہ تعالی عنہ او غسر مخبل ام کلسوم بنت سوہیل دا سوہیل لردا یو بل صحابی دی حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ عنہ جدا دا پیغمبر علیہ السلام رضاعی رو رمو او دا مدینه منوره هجرت چې اوشو نورم به پکې دا غریب وفات شوی هم دی عثمان ابن مزعون مدینه ته چې هجرت اوشو نورم به دی وفات شو او پیغمبر علیه السلام مبارک د قبر تکې ناس د جړلې او بیا چې قبر ولا تیار کا نو نبی علیه السلام یو صحابي ته ورشه او تیګه راوړه چې په دې سری ولا کیدو په دې قبر چې په دې خپل لور پیجنم
اتیګه درنا وچانه شروع چتولې. نو نبی علیہ السلام پخپل پاسید ا صحابی وای وې د حضور پاک د غسپینو لوچو لیچو غ منظر مې وسم پسترګو کړي چې لاستونی اوچت کل او غتیګه را واغشت او په قبر یې وته کې خو دا وې په دې بده د خپل لور دا قبر پیجنم. دا غریب محبشه ته د هجرت وکړو. یو بل صحابی دی حاتب بن عمر رضی الله عنه، بل دی سهیل بن بیزا رضی الله عنه، بل دی عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه، بل زبیر بن العوام رضی الله عنه دا پیغمبر علیہ السلام دا ترور دوی دی، بل دی مصعب بن عمر رضی الله عنه. دا یول السری او دا پینز خزی دا لارل او اتفاق تا گورا لے مدد کو چی سنگ حبشیتا چی سنگ دوی دا مکینا اوتل نو دا مکی کافرانو تا پتاو لگی دلا چی دا یول سو پینزش پالس کسا خوران اوتل نو قومیو لے گو وی شاب راوی نیسے زری راولے پات کلو کی راولے پا زنزیرونو کی دارانا تختی کم خوا چی دا کافر ور پسیو دی مخ کیو چی دی جدی تو رسی دل کشتے تیارا ولانو دا کشوی و دی اسو کسانو زی پکیو حبشیت اتلا کشتے نو دی ولی پینزه درهم آور کلل پا پینزه درهم و سر پا کره خبر اکلا او ورو خطل چی کشتے روانه شو سمن دلالا دا کافر غاری تا ورو رسید. خب یا خو کشتے روانه شوی و نو دا دقا سی حق دک پاتیش دا شپالس کسان دا حبشیت تا رسید چی حبشیت دی لالل واقعی دا حبشی بادشاہ خسالیو نجاشی دی لے ریر خواہ امن ورکا اوی زی بیغمہ خپل کار کوئے دلتا تاسو تا ایسو کم غگ نشی کولے. اتفاق تا گورا یو پراپیگنڈا خوارا شوا وی دا مکی خلق مسلمانان شوی دی یو غٹا پراپیگنڈا خوارا شوا نو دی خوشحال شو دی وی چرازے چی خپل کلی تزو خپل وطن تزو زکا خپل وطن پر خودل خو گران کار دی زی چیزو نو دی واپس رالل چرالل نو آغا خبر درو خاتلی وا نو بیا روان شو سپکے پاتی شو او سر روان شو نو دید اللہ اگوی بیا خودے پدے کی او حکمتو دیئے واپس را وستل دید پارا اللہ چی دی نور مسلماناو تا دا حبشی سپتو کی او دا کم کمزوری دی پا مکہ کی دا چا بے وسا خلق دی بے قوم خلق دی یا دا قوم خلق دی خو پل پلارانو رشتدارانی نپری دی نو چی دا ٹول حبشی تلار چی دو دیرا لدی سپتو نو کل دا حبشی چی دیر نیک بادشاہ دی او دیر خسلے دی او دیر خجن پاکی منگتیر کا نو دیو سپا کی واپس شو او سپاتی شو نو پا دویم حجرت کے شپگت یا سلی او اولس خزی حبشی تراوان شو شپگت یا سلی اولس خزی وی ناغید نمون لوی فرستے نمون در تنال شپگت یا کسان اولس سلی وچی دی سنگل آلال نو کافرانو سے چلو کل اغیوی یرا دا سے کار دے چی دا خو دا دی دینا با یو مسلمانی گی او حبشی تبزی اسے نا دا حبشی بادشی مرگری نشی پا بلغم وو نلو نو اغی یو دو کسان منتخب کل یو عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ دا وقیلہ کافر دے رست مسلمانی گی او یو عبداللہ ابن ابی ربیعہ دا دو کسان منتخب کل وی دا سیو کہ جتا سلال شد حبشی بادشاہ تا نجاشیلہ او تحفی تحائف ازان سرواغشتل دا دنیا نو تاسو بلال شے نو دا آغا چے کم دا دربار خلق دی نزدے وزیران او دا آغا دا پارلیمنٹ او دا مشوری خلق اگوی دا تحفی ورکے اپا خپل اعتماد کے والے او بادشاہ تا ہوا ہے چے دا خلق دی او دا منترا واپس کا مکیتا نو دا خلق پی روشلا دوی لالل حبشی تاورا سیدل چی دوی زان سر بلا تحفی و تحائف لیو دکا ٹول قوم مخالف دی قوم پیسی را جمع کری دی تحفی تحائف دا نجاشی بادشاہ درباریانو لور کلن وزیرانو لاؤ سیکرٹریانو چی دا کم رشوت خوارا دوی لے پیسے میں سے ور کلے او دوی لے تحفی مور کلے وی دا والے او منگا بادشاہ سر ملو کے او دا کم خلق چی کم تاسو سر دا منگ دا دشمنان دا غلی دی دا منگ تا واپس کے چی دا منگ مکی تا بودو اگی بیود لے گا بغیر دا بادشاہ نا خدا کار نکے گی بادشاہ نا مشورہ لو کد آغا نا بغیر در کو خبر شی منگ تا صدارر نرسے گی چی بادشاہ سر مشورہ اکلا وی سیب سے چر پسند را غلی دی دا مکی نا او اگی پسی دا مکی یو ڈل را غلی دا یو دو گٹ گٹ مشران دی اگی وی چی دا منگ لے واپس کنو سیب کدی خواہ خی نا دا شر پسند سی نتا منگ تا شر جوڑنے کی
دغه تاسو چې ورته شر پسند وایې دام راولې او چې دا څوک ورپسې راغلی دي دام راولې زه ور سره یو څو خبرې کوم. حضرت جعفر رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام دا ترزوی ام پا دے دل دا مسلمانانو کے دے اوی چی مونگ را گون شنو مونگ را پیدو چی یا خدایا دا بس سکے گی دا نجاشی دین خوم جدا دے دا مونگ دین خوم جدا دے او دا خودی تحفی تحائف ام روڑی دی او درباریانو لیور کردی دی او نجاشی لے زال تحفی روڑی بے رشتیامو اپس نکی سب وایو صحابوں میٹنگ کو چاوے دا زکا تپوس پرانا اس کے عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام خدا خدے پیغمبر منگ منو او دوی خواتا خدے وی دا نجاشی و دا حبشی والا دا بسکے گی لوی ازمائشتے فیصلے پدیو کچھ رشتیا بوایو رشتیاو کچھ سا خیر دے کنا قسم دے کدا پا برسیز کچھ دے پر رشتیاو کڑے لوی خیر تاسو دا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دا رشتیاو قسر نا معلومہ غلو چې قافله گی رکھلا ټولې لوټ کړل د توي بچي تاسو سره سدي وي ما سره دومره دومره پیسې دي وي کم ځای دي وي دې کې پرتی دي چې وي قتل وي خلک پیسې پټای او ته مونږ ته اوی غلو ته پیسې ښه دا ولې وي مور راته وي چې بچي دروغ بنوي دروغ نه ټول غله چې څومره ډاکوانو د عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په لاس بیعت وکړو دا خدای مریدان کړل او ټول قافلې ته خپل مال واپس کو رښتیا به دروغ به چرې نه وي دروغ د خدای دشمنی ده دروغ ډیر لوی ګناه کبیره ده الله خپه کول دي بنده خوشاله او الله خپه کې داسې به چرې نه کې خدای دې نه خپه نشي. فیصله په یو کې جعفر تا دا جعفر څوک د حضور پاک ده تر د ابو طالب زوی ده مسلمان ویر اشتیا به وایو ډیر خدا چی سنگا دا دو کافران چی کم لیگلی یو دا مخی تلی دربار کے ناستی او درباریانو دیر سی پتم کردی دی او دیر قدر مولاو کو دیکی دا مسلمانان وردن نشو کدی سنگ وردن نشو نو دیوی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا نجاشی دربار تا چی بسوکتو نو سجدہ بیوتا کول ا کافر چی ورلل اغیوتا سجدی اکلی مسلمانان چی ورلل سلام واچو بس درباریا رو تو اسے بند تنا و چدا قبر جن شر پسند ابو شرکانو کافرانو مو سے بودی لیدل ساده دربار دا قدر دی عزت دې دل داسې وکړه چې څوک راځي تا ته سجده کوي او دوی درته څه دوه درې ټکی وي سجده راته ونکړه نجاشی غصه کاو نجاشی دې مسلمانانو ته پوسو کو وی دا ما تم سجده ولې ونکړه او دا څه ټکی ما ته وي وی سے مونږ یو کس دی از امون پیغمبر دی اگر من تا دا تعلیم را کرده دی چه کلم یو بل سر ملاقات کوه نو یو بل تا با دعا کوه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته او دا تعلیم را کرده دی چه ما سوا دا اللہ نبل چا تا با سجده نکوه دا من تا خپل پیغمبر خوله دی وی صرف او شرا دا خلق در باریان و تاوی وی چپ دستو نپویگه سبرو که تحقیق بکو غیر پس با نور خبری کو تحقیق بکو وی خوایا کنا تا سوال دل تراغلی دی حبشی تا او دا قوم در پس راغلی دی مطالبه که ایمان چی دا منگ سرکا سنگ راغلی سو چل دی. حضرت جعفر ابن ابی طالب پاسید یو ډیر خشتخ کل تقریر و کدن جاشی پا دربار که او دربار لگی دلی طول وزیران و امیران و گرنران و دنیا ناس ترا او دی پاسید او دا تقریر و کب وی اے بادشاہ منگ اغا قومو چی منگ مردار خوڑ دی مونږ به د کاڼو سجدې کولې او چې یو کاڼی به خوښ شو په لاره به تېرېدو اب هم راواغېشتو جیب کې به م واچو د هغې سجده به م کوله زوړ به م غورځو او چې کاڼی به نو نو مونږ به یو شګې را یو ځای کړې چیلی به م پیوله شله او په هغې ته به م سجدې کولې او غلاګانې به م کولې او ډاکې به م کولې او قافلې به م لوټلې او زناکانې به م کولې دا دا زمونږ ژوند و او په معاشره کې هر بد عملی چې وا ټوله په مونږ کې وا داسې بد عملی چې په دنیا کې دا داسې نه و چې مونږ دې نه کړې نه راکې نه مو مور پېژندله نه مو پلار پېژنده نه مو لوڼه پېژندلې جمدی به م خښولې اولاد به م جمدی خښو نو یو هلک مونږ کې خدای را پیدا کړ نوم یې محمد دی صلی الله علیه وسلم مونږ یې پلار م پېژنو
مونږ یې نیکم پیژنو، مونږ یې قوم هم پیژنو، مونږ ته ښه معلوم دی او ډېر نیک او صالح مونږ کې، او دوی ته هم پته ده دوی هم پیژنې. هغه لکه مونږ ته ووایي چې الله یو د شریک ولا نشته، او زه د خدای رسول یم، ډاکې به نه کوې، غلا به نه کوې، د مشر به قدر کوې، عزت او احترام به کوې، ما سوا ته سجده به نه کوې، د خیر او د شر مالک الله دی، بل څوک نه دی. او کدا الله تابعداری مکړه جنت بدر کوي، او کدا خدای نافرمانی مکړه دوزخ بدر کوي. لونه به جمدې نه خښوې، کنزل به نه کوې. او چې کم انسان مونږ به ظالم چې به ظلم وکړو، د هغه په ځای به یو بېګناه سړی رانیوه، بېګناه به د بل په ځای نه رانیسي. دا خبرې راته وکړې، مونږ د هغه ملګري شو. او دوی وایي تاسو ولې ملګري شوی؟ حضرت جعفر ورته بیا یو ټکی وایي، وی صاحب دینه تپوس وکړه دې خلکو نه، چې مونږ چتا غلامان یو د دې خلکو، که مونږ د دوی غلامان یو نو بے شکا د دوی نه را تختیدلی یو، نو بیا مولا ورکا دوی نه تپوس وکړه مونږ د دوی غلامان یو. نجاشی د هغې نه تپوس وکړه، وی دا هم غلامان دي؟ هغې وی نه نه نه، غلامان خو نه دي، دا خو اصیلان دي او د مکې د قوم مشران دي. وی ښه دویم تپوس ته وکړه، که مونږ مرګ کړي ملیم کړي او د دې را باندې وینه پوري، نو بیا مولا ورکا. نجاشی ته تپوس وکړه، وی دوی څه مرګ کړی دی؟ وینه پې ستاسو پورې ده؟ وی نه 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 نه، هېڅ قسمه زمونږ پې وینه نه ده پورې او نه یې مرګ کړی دی. وی ښه دریم تپوس ته وکړه، که مونږ غلا کړې او ردی نه تښتېدلی یو، مال هم ته راوړي، نو بیا مولا ورکا. نو هغه ته بیا تپوس وکړه، لکه څه مال یې دنه راوړی دی؟ وی نه نه نه، یو روپۍ هم را نه ده راوړی، یو قیرات یې هم نه دی راوړی، مړی هم ته نه دی کړی، مال هم ته نه دی راوړی، عزت ته مولا تاوان نه دی رسولی. نو دوی په څه بنیاد مونږ ځان سره بوتلل غواړي؟ څه چل شوی دی چې دوی مونږ له سزا راکوي؟ زمونږ خپل دین نه دوی خپل دین. نجاشی ورته څه وایي؟ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ ہوتا وی دا پیغمبر کی در تک میں خبر کئی داغی نے لگو نے مات اورول شی دے کی در تسوی اورول شی حضرت جعفر وی بالکل حضرت جعفر وی سوچ میں کہو چی قرآن و تد کم زینہ ہوئے ما کم زینہ ہوئے ما وی اتفاقا کاف ہا یا عین سواد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ دا آیتونه د حضرت زکریا علیه السلام او د یحیی علیه السلام، او بیا دا مې ورته تلاوت کړ. وی چې دا مې تلاوت کړ، د نجاشی د سترګو نه د اوښکو قطار روان شو. و اذا سمعوا ما انزل الیه ترى اعینهم تفید من الدمع مما عرفوا به، چې کله د قرآن تلاوت دی خلکو ته شروع شي، د سترګو نه د اوښکو قطار بیا بیږي. وی جلل وی سیب بس اپوی شو دا مکی کافران او درباریان چی نجاشی لخوی نرم کو، نو فورا وی سیب دا عیسیٰ علیہ السلام تا پوستے ہو کا، مطلب ای دو چی عیسیٰ علیہ السلام تا خود تا خودے وی او دی خود تا خودے بندہ وی دی که برا گیر شی ناغا و تاوی وی سا استاس را دی پیغمبر دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق سا خیال دی. حضرت جعفر وی ما و تا وی چی دا مونگ پیغمبر وی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بنده و دا اللہ رسول دی، دا خدای از بینه دی. وی او گورا جی کنا ستاسو خدای تا دا خدای بنده وی دا قیده دا، او درباریانم غصه شو، او وزیرانم غصه شو، دا که عیسایانو دا مونگ خدای تا دا خدای بنده وی. نجاشی وی غلی کنه، یو دکی روچت که یو معمولی غنده ډکی روچت کا، او دا سیکړي وی قسم می د الله په ذاتی چې دا د عیسی علی السلام متعلق سو وی، عیسی علی السلام د دینه دومره زیات نه دی. ټکی ویل دي او اډر یو کو وی چې څومره تحفه تحایف هم ځان سره وروړي دي، وی دا ټول ته واپس کې زه په مخم خا، دا زما میلمانه دي. اوس پورې عام خلکو اوس د نجاشی بادشاہ میلمانه شو، دا مسلمانان لکه میلمنو غوندې به په حبشه کې دی جون تیری بدو کې خشوه. او وی زه په رشوت تاسو ما دوکه کوي؟ نجاشی وی وی ما ته دا بادشاہ په رشوت نه ده میلاو، دا خدای را کړی ده. او واقعی حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها یو روایت دی، هغه ردی متعلق فرمایي وی چې نجاشی وی چې دا بادشاہ ما ته په رشوت نه ده میلاو، وی ردی څه مطلب دی؟ وی د دې نجاشی بادشاہ د اصحابنو مو یو رده پلارو یو اترو دې د پلار نه یک تنهاو او د تری دولس زامنو. نو قوم دا خبره خو خوله چې دا بادشاہ زمون په دې قوم کې پاتې شي، چې دا بل خوا منتقل نشي.
نو د دې نجاشي دا پلار هغې وی که دا نجاشي دا پلار مل شو خو بادشاهي نیغ دې زوی لځي دې نجاشي لځي دې اسحمه لځي او اسحمه که مړ شو نو لاندې خو یې بل څوک نشته نو بادشاهي به زمونږ د قوم نه بل خوا لاړه شي نو راشه د دې نجاشي دا پلار به مړ کړو نو بادشاهي به د رور ته پاتې شي نو د رور یې دولس زامن دي نو چې هغوی خلاصیږي خلاصیږي نو ډېره زمانه به پکې تېروي بادشاهي به هم قوم کې پاتې شي د نجاشي پلار یې مړ کړو چې مړ یې که د نجاشي تره ته بادشاهي پاتې شوه د حبشي هر بادشاه ته به نجاشي وي د نوم اسحمه و هغه تره ته بادشاهي پاتې شوه دا الک ډېر هوښیار و د نجاشي د راتره ډېر لوی خدمت وکړه اړو دی پروا ونه ساتله چې زما پلار دې قوم وجلی دی ډېر زیات خدمت وکړو ډېرې ښه مشورې به یې کولې او د بادشاه چې کوم خپل دولس زامن و دی کی که ته مړ شوې د حکومت دله ځي دا لک هوښیار دی وی څوک هم وی دا مړ کړه وی نه د ده پلار مړ کړو سره باندې د غریب دا زوی وجنې وی خره دې دربار نه وباسه وی داسې به وکړم یو سوداګر په لاره روان و هغه یې راوسته نو دا نجاشي دې پې په شپږ سوه درهمه خرڅ کړه وی دې د وطن نه وباسه دا زمونږ غلام دی اتفاق ته ګوره د خدای شان ته ګوره په هغه شپه هغه تره چې و بادشاه مړ شو چې مړ شو وزیرانو میټینګ وکړه وی دا زامن خو یې ټول لوپران دي خو بادشاهي نه شو ورکولی هغه هلک راغوښتل غواړي نو لاړل هغه سوداګر پسې ګرځېدل هغه یې را پیدا کړ نو واپس یې دې راوسته او دې په بادشاهي باندې کښېنه مفتو کې نو نجاشي وایي د مکې کافر وته وی دا بادشاهي ما ته پرشوت نه ده میلاو مال خدای را کړی دا تاسو ما پرشوتونه دوکه کوی زه خدای بیخ دا هغه تحفو وباسا سرمنې ما پسې د مکې نه په تحفو کې راوړي دي دې سرمنې مرمنې وړې وې او نور سیزونه هغه ورته واپس کړل او خوار او رسوی را رخصت کړل او دا مسلمانان چې دا کوم شپږ اتیا مسلمانان اوولس ښځې دي دا زما د ننه لکه میلمه غوندې بدلتی زه اوسېږې بېغمه نو صحابه کرام خوشحاله دا صحابه بیا کله رالل دی چې کله نبی علیه السلام مبارک هجرت وکړه د مکې نه مدینې ته نو دی مدینې ته بیا راغلې هم حضرت جعفر ته پاتې شوی دی دی رستو راغلی دی حضرت جعفر سره د یوې ډلې په هغه وخت واپس شو چې کوم وخت کې خیبر فتح شو اوومه هجري و په هغې کې راغلی دی او دا باقي صحابه کرام چې کله مدینې ته حضور پاک هجرت وکړه نو دی مدینې منورې ته راغلل او چې مدینې ته راتلل عجیبه خبره وه نجاشی لاړل وی مونږ خو زمونږ پیغمبر خو مدینې ته لاړ هجرت یې وکړه مونږ هم ځو مدینې ته تا له اجازت لره راغلی یو وی ښه ما له اجازت لره راغلی یې وی یو وی لاول خو دلته راشئ ما ته کلمې شهادت وروی چې زه مسلمان شم خدای مسلمان که دې کې ام حبیبه رضی الله تعالی عنها وه د چا لور د ابو سفیان چې مکه کې لوی سردار دی هم پکې ده دا هغې خاون وفات شو په حبشه کې هغې تقاضا وکړه وی ما نبی علیه السلام سره که نکاح شي نو ښه به وي نجاشي د خپل ځان نه پنځه سوه روپۍ مهر هغې له ورکړ او د پیغمبر علیه السلام او د ام حبیبې نکاح یې په حبشه کې وله وتړله او یو خپل غلام یې ورسره که یو نوکر دې مسلمانانو سره کا وی ښه په عزت به مدینې ته رسوي سپیشل کشته والا برابر کړه پل نوکران یې کړل ورسره لکه یو پروتوکول غوندې شکل کې او وی ته به لاړ شئ نوکر ته وی او دا مسلمانان به ښه په اطمینان ورسئ او بیا به نبی علیه السلام ته زما درخواست وکړي مسلمانان را ورسېدل هغه د نجاشي هغه سړی هم را ورسېده چې را ورسېده وی نجاشي وی چې د الله رسوله زه په تا باندې ایمان ما راوړی زه مسلمان شوی بلکل او د الله په روی ستانه سوال کوم چې مال د خدای په دربار کې بخنه غواړه نو نبی علیه السلام ولا درې دعاګانې وکړې چې خدای نجاشي وبخه الله تی وبخه الله تی وبخه او بیا وروستو دا نجاشي چې کله وفات شو د تمنا کړې وه چې زه به د نبی علیه السلام ملاقات لره ځم خو غریب بیا مړ شو وفات شو ملاقات نصیب نه شو نو چې کله وفات شو نو نبی علیه السلام مبارک صحابه ته اعلان وکړ په جومات کې وی ستاسو هغه ورور نجاشي وفات شوی دی وی دا سیب تاسو ته څه پته ولګېده وی جبریل علیه السلام راغی ما ته الوی او وی ما ته جبریل علیه السلام دا موی چې که جنازه کول غواړي چې درته را نږدې کړه ما
ایم چې او بالکل جنازه کول غواړم. نو نبی علیہ السلام ځان سره صحابه کرام اوستل د مدینې منورې د جمعات نه بعد، او وی جبریل علیہ السلام په یو وزر د ازمکه والا وی ما ته نجاشی کټ ښکاري او تاسو یې نه. نو پیغمبر علیہ السلام په نجاشی باندې بیا غایبانه جنازه وکړه. غایبانه جنازه دا بعضې خلک کوي، ګورې زمونږ په مذهب کې د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه غایبانه جنازه نشته. هغوی دا وایي دا د نبی علیہ السلام په نجاشی غایبانه جنازه کړې ده، لیکن وروڼو په یو روایت کې راځي دا غایبانه نه وه، موږ ته خو غایبانه ښکارېده. نبی علیہ السلام وی ما ته جبریل علیہ السلام د ده دا کټ را ښکاره که ما لیده او تاسو نه لیده. نو گویا که پیغمبر علیہ السلام په حاضر سړي جنازه کړې ده، حاضر مړي باندې. اصحما د دې نجاشي نه وو، نور د حبشې هر بادشاه ته به دوی نجاشي به ورته وي چې دوی کله په دې کې نامراد رالل د مکې دا کافران، او قوم ته وی چې مونږ خو ذلیل را رخصت کړو. هغه خپلې سرمنې مرمنې هم راته را پشا کړې، هغه تحفې تحایف هم را پشا کړل چې دا هم نه دي په کار. اوس به څه کوو؟ جرګه ناکام د ابو طالب، حبشې نه نامراد رالل، په والو ټکولو په مسلمانانو ستلی شو، چې کم غریبانان مسلمانانو حبشې ته لاړل، چې کم مالدارو او د قوم نه مجبورو هم حبشې ته لاړل. د مکې ماکم کافرانو یو بل میټینګ وکړو، وی داسې کو چې د مسلمانانو خلاف مکمل بایکاټ، بنو هاشم چې کم د نبی علیه السلام قوم دی مکمل بایکاټ، داسې بایکاټ وسره کو، او خیفی بنی کنانه یو زیو د مکې سره خوا کې یو خوړ دی هلته جمع شو. هلته جمع شو د مارونو لږ تعاونو کې ښه جومات کې زمونږ کار تقریبا انشاءالله رنگ روغن نه بغیر په خلاصېدو دی. ډېر زیات کار هم په جومات کې وکړو، برهم پرش واچو او دا جنګلې منګلې هم تاسو ته پته راولګېدلې. نو زمونږ باندې ډېر قرضدار یو، یو پیسې مول یو بل نه راغېشتې دي، یو بل نه موله پیسې راغېشتې دي، او هغه مو دا قرضې مردې خلاصې کړې دي. نو تاسو مهرباني وکړئ، مونږ خو تاسو ته ویل چې بار مونږ چندې نه غواړو، او چې کوم ستاسو څه وس کېږي د خدای د رضا دپاره. نو دا جو جومات دی، لمونځ هم پکې کېږي او د حفظ درس هم پکې شروع دی، او بره به خصوصا د حفظ درس کېږي. نو لږ غوندې تعاون وکړي، بل زمونږ یو نیت دی جومات ته بل هم دی، مونږ ته دی دغه ډېر لوی مسله ده، د لوډ سپیکر چې کله بجلی نه مونږ ته مسله ده، نو جنریټر مونږ له پروس کال چا غشت دی، خو شور کوي ډېر زیات. اراده مو دا ده چې دی یو یو پی ایس والو، هغه ښې په هغه شور هم نه کوي. نو که د چا وس کېږي او رالې واخېسته خو ډېر به ښه شي، یو پی ایس چې هغې سره بیټري لګي، او که نه نو دا مو نیت دی وته. نو مهرباني وکړئ لږ یو پوټی تعاون پکې وکړئ. ښه بهر کیف میټینګ یو کا په خیفی بنی کنانه کې وی د مسلمان خلاف بایکاټ کو. نو فیصله په دې وکړه چې نه به سره خبرې کوو مسلمانانو سره، بلکې یوازې مسلمانان نه، د دوی چې کوم ملګري دي اگر که مسلمانان نه دي هغې سره به هم نه کوو، نه به خبرې کوو، نه به پې سلام اچوو، نه به جواب اخلو، نه به پې شی خرڅوو، نه به ته شی اخلو. مکمل بایکاټ، دا سوشل بایکاټ چې وته وایي ماشومانو چغې مه وهئ، سوشل بایکاټ چې وته وایي دا به کوو. تنګ شو مسلمانان ځکه چې په قوم کې د سره څوک خبرې نه کوي. نو دا ابو طالب یو دره ده، شعب ابي طالب، هغې ته مسلمانان منتقل شو. او اتفاق ته ګوره چې دوی کله بایکاټ فیصله وکړه، یو کاغذ یې ولیکه، او په هغه کاغذ د دې کافرانو ټولو مشرانو سردارانو دستخط یې وکړې، او د بیت الله په درشل باندې هغه کاغذ ټک واو چې دا زمونږ د مسلمان خلاف فیصله ده، او دا همدلته ټک والا. نو چې چا هغه کاغذ لیکلی و د هغه نوم دغه او دا څه ورته ویلې کېږي دغه نوم سره یېر شو، هغه چې و هغه د عکرمه زوی د پلار نو خو یې عکرمه دی، خو بهر کیف نوم راته نه دی یاد دی وخت کې. هغه چې چا خط لیکلی و هغه خدای په لاسو شل کو، هغه له خو رب العالمین هغه سزا ورکړه. خو مسلمانان تنګ شو، نو شعب ابي طالب ته منتقل شو. هلته به څه کول؟ نه په چا شی خرڅو، نه د چا شی اخېسته، نه چا خبرې کولې، نه څوک ته جواب اخلي. نو دومره تنګ شو مسلمانان، دومره چې وی مونږ به د اونو دا پاڼې خوړلې، او دا کبلې به م را شکولې، په دې به م خپل وخت تېرو. او یو صحابي وی ما باندې خو دومره تکلیف راغې چې یو ځل مې
پلاس پزما کا د شپې تپاو نو سلون غوندې شی باندې می لاسو لګید دې اوګیو ما ویرو چت مې کو په خله مې ورو منډ او شخوان مې پی وو وی پته راته نه لګید چې سشی او خېټه د می سلاړل یو بل صحابي وی سرمن مې ومنت سرمن نو یا مې راوړل نو او مې سوزول ایرې مې ته جوړ کړل نو اغیرې به مې لګې لګې خوړې پاغې مې خپل گزاره کول دا جوندو د صحابو او دا لګ نه دا د سن سات هجری نه حبشی ته هجرت په پنج هجره رجب کې زبرګه کې شوی او دا سن سات هجری وا دا سن دس هجره پور دا هجری نه ایشا نبوی ځکه هجرت خورستو دی حبشی ته هجرت په پنج نبوی شوی او دا اوم نبوی او د پیغمبر اوم کالو د نبی رسول سلام درې کاله د تکلیفونو کې مسلمانان تیر شوی او دا ظالمان بتلل پاغه دره پاغه لکه بوته دریدل وی د مسلمانانو هغه ما شومانو بدلوګ نه چغه والی جړل به نو دی بو پوره خندل داسې ظالمانو ظلم به کاو نو پکې هر قسم خلکی باز پکې خه خلک می نو یو کس پکېو ا پکې خو حکیم ابن حزام د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د تر زوی دی هغه ویره دا خو ډېر لوی ظلم دی دا غوی خپل دین زمونږ بل دا دونه ظلم ولی په دې مسلمانانو کو او چې دا بار نه به قافله رااله او سامان به خرڅو نو د مکه کافر بوته ګوري په دې به نه خرڅو نو په مسلمانانو به نه خرڅو او که خرڅو به نو دې بوته وي د دې لس چند زیات قیمت وایه نو دومره قیمت به وي چې به دا غشتونو تنګ شو حکیم ابن حزام یو اخرى بار کو درې کاله پې تیر شو اوخې بار که د غلې او د خوراک او د وازګو او چې څنګه بار کو نو روان شو دی درې ته ور روان شو دی کې ابو جهل ولیده وی خا حکیمه مونږ بایکاټ کړی او ته بایکاټ ماته ته جوړ مسلمانې تا مور سره مرګري کو او هغه اوخې ته را د لاسه ونیو او واپس یې ترا روان کو چې دا کار دو کو ابو البختری دیم کافر دی حکیم ابن حزام هم کافر دی ابو البختری هغه وی چې یار دا سو شو ابو جهل ته وی ستا په دې کې څه کار دی وی نه مونږ فیصله کړې ده وی ستا د قوم خلک کوونو تا به دا فیصله نه کوله دا خو زموږ تربوران او رشته داران دي نو ځکه دا فیصلې دي کړې په جګړه شو ابو البختری او لینده وسره واغې اوچته کړو ابو جهل په دا سر و سر یې ولوینک جګړه جوړه شو هشام ابن عمر هشام ابن عمر دا یو بل کافر و دا غم پکې رشته دار و هغه د شپې یو اوخه د سامان نه ډک کړ او درې ته بوت پټ او دغه سی ورو شال مسلمانانو ته باز پکې بس دا یو خدای پاک داس یو کار جوړول چې دا باز خخ صالحان صالح معنا مسلمان نه لکه اخلاقی ته ورته کوم خ خلقو اغیرا یو زې شو یرا یو زې شو وی دا پیسې لماته و دا مسلمانانو سره ظلم دی اخوا ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو طالب ته وی ابو طالب وی ما ته الله تعالی یو اطلاع را کړی ده یا څنګه ده وی خدای پاک ماته د اطلاع رااله چې کوم کاغذ دوی لیکلی دی او د بیت الله په دروازه ټکوالی دی نو هغه وینو خوړلی دی یو د خدای نوم پاتې رو باقي وینو خوړلی دی ورشه کافرانو ته ووایه نو چې هر کله هغه وینو خوړه او کاغذ ختم شو نو د دوی شیلال ختم شو د دوی هغه کاغذ دستخطونه ختم شوي دي ابو طالب راغی د مکه کافرانو ته دا خبر وکړه دوی خو نه اورېدل خبرې وسره نه کولې هلته بعضې لکانو نوجوانان او بعضې پکې انصافدارم هغې وی نه دا بایکاټ ختمو فیصله په دې وشوه وی هلکه دا دی چې څه وایي ابو طالب دا خبره واورئ که دا کاغذ واقعي وینو خوړلي بایکاټ به ختم کړو اکینی خوړل نه به ختمو بس مجبوره شو کافران خپل مینځ کې پکې اختلاف جوړ شوی چې کاغذ یې څنګه را خلاص کا ویس پر ده نو د الله د نوم نه ماسیوا چې څومره حرفونو ټول وینو خوړلي بایکاټ ختم شو دا درې کاله مسلمانانو په دې دره کې دا بایکاټ د جون تیر کړ او د اونو پاڼو په دربو په کابل خپل زندگی تیره کړه د څه د خاطره د اسلام د خاطره رونو د دین اسلام د خاطره د اسلام داسې په اسانه نه دی راغلی چې کله پیغمبر علیه السلام بیا حجۃ الوداع وکړو د حج نه فارغ شو نو نبی علیه السلام وی داسې به وکړو چې هغه خیف بنی کنانه چې کوم دی هغې کې به مونږ لږه دمه کوو چې د شکرې د وجې نه صحابه ټول لاغون کړل وی یو وخت کې دې دی کې زمونږ خلاف د بایکاټ فیصله شوې او زمونږ خلاف کاغذ دلته لیکلی شوی دی اوس خدای هغه علاقه مونږ له راکړه نو مونږ د الله شکریه ادا کوو نو پیغمبر علیه السلام پاغی که لگه غندی دمام کردی و
زمارونو دی دوران کې حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سمرہ لوی سڑے دے ام مجبور شو روان شو حبشیتا ویدہ حبشیتا دم حجرت کن چی پلارا روان شو یو کافر دے ابن دغنا اپا مخوار اگے ابو بکر سکے وی بس قوم میں نپری دی زم حبشیتا نا نا ستاغن دے سڑے چتا دمونگ نبارت لیشی تو خوڑیر خسرے تو خدا کونڈو رونڈو خدمت کے یتیمانانو خیگڑا کے او خلقو سر احسانات کے رازہ تا تا بسو کم غگ نکی زدل امن در کن ابن دغن راغی او دا مکی پٹورو سردارانو گردید او ابو بکر ولی باسے حبشی تیشڑے ابو بکر خوڑیر خس سلی دا چی خخ دا نطول لالل زمون پا دی قوم کی سپاتی کی گی کافرانو وطسوے ویدا سکار دے ابو بکر مونگ پریدو گا گوتا نکو خود دا کور مخ کے دان لجمعات گے جو کڑے دے او پاگے کی دے لگیا دے آغا خپل سبق ہوئے قرآن او حضرت ابو بکر صدیق چبا کلم دا قرآن شریف تلاوت کو جلل بے وزن دیر نرم دلو نمونگ یریگو زمونگ خزے وطا ادریگی او زمونگ بچی وطا ادریگی نو اصلا زمونگ خزے و زمونگ بچی چا تا مسلمانان نشی نو مونگ دل امن ورکو ابن دغانا چی تا امن ورکو زمونگ ام امن خود دا میرا بانیو کا پنام والا ورکلا تا دی پوی کا چی دی دا خپل قرآن کور دن نپٹوئی ابن دغانا را غیب ابو بکر تیوی گور ما دل پنی در کلا سوک بم در تا غگ نکی خود تا میرا بانی کوا دا خپل قرآن و دا مونز دی کور کوا ویدی را خدا وستی را وستی با یا سو رو دی دن نخپل مونز کو قرآن بے پکلستا با تینگ نشو بیا بار رو دا. دروازے میں خطاغ جمعات کی بے منس کو او پس تلاوت دا قرآن شریف بے پکے کو او جلل بے وسرا سمرا دا کافرانو خذی بچی با تیرے دل وطا بو لالو نو کافر لالا لگا ابن دا غنا پسے وی تاولا پنی ورکڑے و شرط تے پیخے ہو ابو بکر دا خپل شرط نا خلاف ورزی کردی دا اخو بیارو تیرے دا دروازے مخیل گیا دے او اگا خپل قرآن لولی او جاڑی ورسنا دا سیو کچی دا دے خپل شرط پا بندی پہ لگاو چی دے کور کے دن نہ کئی او کنا کئی نمونگ اخکار نہ پریدو ته خپل امان واپس والا لکه کوم ولا ډب ورکو نو دا ستا بي زتي تا ولا امان ورکړي دي ته ته امان واپس کوم پيش ابو بکر پيشا مونږه بار قران اوریدو ته نه یو تیار اگر هغه ابن دغنه ته وګوره تا له ما امان درکړي پنه یې درکړه ما دې زی مواري واغښتا نو تا د خپل شرط خلاف ورزي وکړه بار بیا وروته وې نشم صبرې دي د خدای قران پټ نشم لستلې نشم ټینګې دي وی خانو که سرمانه چا بار گزارو که نو دا خوزا ما بیزتی رکت پنی ما در کرده دا ما تخپل امان واپس که او یا دن نخپل تلاوت که و ابن ابو بکر صدیق و تسوی وی ما تالا اخپل امان واپس در که ما لدا اللہ و دا رسول پنی و امان که پیده تا دمرا سختی با پدی صحابه کرامو تیره دنی بیا چه تو شیب ابی طالب آغا درین مسلمانان دا وطل نو بیا دا غم کال و عام الحزن وطوی دکا جی پدا کال کی ابو طالب وفات شو پیغمبر علیہ السلام سر خود دری رمی نکولا او نبی علیہ السلام عجیب دا وچی کل ملکی دنو پیغمبر علیہ السلام و سر ولا را آغی او دا مکی دا کافران تی گیر چا پیرا ٹول تاو دی نبی علیہ السلام و تی کاکا جی دا کلمہ ہوا ہے ز پیش او خدای پیش زبا اللہ سره نور خبرې کوم و ته مهربانی وکړه کلمه وای ابو جهل و تسوی اترغب عن ملت عبد المطلب و د خپل پلار نکړه دین نه دی اړای اخیری الفاظ د ابو طالب دو علی ملت چې بس زبل دین نه قبلم او دا اغه خپل اغه نکړه پلار نکړه غزو خپل دین قبلم نه قبلم او ساتي وته کافر مړ شو ورته پته ده لقد علمت بان دين محمد من خير اديان البريه دينا وی ما ته دا ښه معلومه ده چې د محمد صلی الله علیه وسلم دین په ټولو دینونو کې بهتر دین دی بس ایمان یې نو نبی علیہ السلام سو وی هغه پورې بدله ده خدای په دربار کې بخنه غواړم چې تر څو خدای نه منع کړي نو قرآن شریف کے اللہ آیتون نازل کل ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین مسلمان سڑی او پیغمبر دا با کافر لبخن نغواری کافر خودی نبخی ان اللہ لا یغفر ان یشرک بیهی و یغفر ما دون ذالک لمن یشاء کفر او شرک باندې چې کم سڑی مل شو دا دا بخن نشتا نور که خودی غواری و بخی کفر او شرک خودی نبخی
دریر وزی یا پینزر وزی دا ابو طالب دا وفات تا پس حضرت خدیجه رضی اللہ عنہ هم وفات شو. اخو دا پیغمبر علیہ السلام بی بی مو خو دیر زیاد خدمتگاره و او دیر لاس بے کو نبی علیہ السلام درو تسلی بے ورکولی. نو پیغمبر علیہ السلام پا دا کال دیر غم جنو دری کال پشه بی بی طالب درکی او دا کال دا کاکا وفات او دا بی بی خدیجه رضی اللہ تعالی عنہ وفات. نو زکا عم الحزن و توی نو چی دین مایوس شو نو پیغمبر علیہ السلام بیا لار طائف تا اغا واقع دا طائف انشاءاللہ ابرا تبل جمعہ کیوئے خو صرف دوم را بیدتا تا پیغمبر علیہ السلام مبارک دا حالات لگ را شروع کردی دی چی تاسو تا دام معلوم شی چی نبی علیہ السلام دا دی دین دا پارا سمرا محنت کردی دی سمرا خوارے کردی دی دارتا معلوم دی دین قدر دا سر پیدا شی او دا نبی علیہ السلام مبارک قدر دا سر پیدا شی دا دین خبر شی او دا خپل خکولی پیغمبر دا حالات و تاریخ نم خبردار شی جم دے قوم اغا دے چی دا خپل مشر تاریخ یر نکی سوک چی دا خپل مشر تاریخ یر ری دا جم دینی دا ملقومی.